अस्सलाम वालेकुम दामोद सर इन्फिनिक्स हॉट इन मोबाइल دی چې کله مایک مسئله دی ریبن کې مسئله دا یو 8 نمبر دی یو 9 نمبر دینه په جمپر والے صحیح دی یو به دی مایک دی سایډ والو یو دی سایډ والو دی خو چې کوم دی هغه 8 دی خو چې کوم 9 دی او دا چې کوم دی دا ګراوند دی صحیح دی او چارجنګ بیس چې کله مستور کوي دینه په جمپر والے دلته به ولګوي صحیح دی